پنجاب کې ورکی دا کې پی کې دا کنه ها دلته بدا نه ورکی ها تشي تاسو شيری دا کې پی کې دا کنه خزر بیا دلته ریکوست کوا مونږ به دې پیډو مالوالا دې بونه راکې دې پښتنه کړم ها شي بیا ها دې بیا به دې والا تبو ته مو بیا با خپای والد سے پوچھ رہی ہے.